دا شمولیت چې د کم ملګري په ستړو باندې شوی دی اوس هغه ملګري چې کم د قومي وطن پاټۍ سرګرم کارکونو او د هغه په ستړو باندې را دومره ملګري دلته شاملېږي اصف خان ته بلنه ورکوم چې راشي او د عزت ته سره ډوپۍ ورته پسرګي. ورسره د احسان چې کوم ملګري دي عظمت مظفر کاکا خالد اکبر فرید نظامی عمران ناصر فرقان مروت عرب مروت مدثر مروت سلمان ناصر بشارت سے دا زمون یو خاص ملگری ری دلتا قومی وطن پاٹی نا مستفی شو پرے عوامی نشنل گن کے منصر آشمون لے دو مختار لالا اسلم خان مبارک شه دا غزي شاته مختار اتشا اسلام امرزا سید اللہ جان ریاض خان ڈاکٹر احسان صاحب سلمان افتخار تیمور خان نومار کلیم مجیب نائف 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 مرتب بھی جی آئی والا مرتب بھی جی والا جی امداد اللہ سدیس ہے محمد ہے تاج محمد ہے قومی وطن پاٹھے والا ناصر بھائی ناصر سے پارا خالد اکبر صاحب فرید اللہ نظامی اسفنگیار ندیم بیجان انعام اللہ جان صاحب انعام اللہ جان نزاز الیاس نیسان صاحب مانجنی لالا السلام علیکم مبارک شکریہ اسف
Ah, wow.
تو سپاہ دا کم ملگیری شدلتا ولاد دا پر کرسو باندکین آوا